د رڼاګانو خار دی او دته ډیر دش تاریخي مقامات شته د سلګری مقامات شته یقینا چې خلک راځي چې تراشي هغه د لیدو ارمانی موږ د ټیم کې د بحریا چې کوم مشهور ټاون دی هغه مخه د ولاړ یو موږ سره د باجوړ سره تعلق لرونکي د باجوړ اسوسیشن ویلفیر اسوسیشن مشر یعنی چیرمین هغه ولاړ دی ماشاءالله بهره ټونی جوړ کړی دی خو په دې باندې زمونږ ټول باجوړ پکې آباد دی لکه ټوله پښتون مخا پکې جوړ پښتون خلکو پکې ډېره چې کوم دی آبادي ده په دې کې ډېر کار پکې روان دی ماشاءالله او ډېر ښایسته ځای دی کې ډېر سیاسي دی چې دې کې ټولې ټولې مټایي او په شانه کې خلک چې کوم دی په مالي ګټه کې پوښ شنو راشي نه دی ځکه چې بهره له چې کوم دی ډېر خپل امر کې لړې ښایسته جوړ کړی دی په دې کې چې کوم دی خپل مخا پاسوال مارو مرګ دی جوړ ښایسته موږ سہولتونو خبر وکړه چې ډېر ښایسته او مزیدار ځای دی دا شان دلته چې کوم خلک اوسیږي کوم فیملی د هغوی د بچو دپاره دلته باقاعده کالجونه دي د کالجونو او سکولونه چې کوم دي د هغې دپاره خپل بسونه دي کوم کې چې ماشومان سکول ته وړي راوړي बहरिया टोन खुदा से जेदे चे देखे मलक रियाज से फिर इन्वेस्टमेंट करे दे और दादी से वगाना चाहिए वो द्वे माह दुबई जोड़ा कड़े दा और द पूरा पाकिस्तान बल्कि द पूरा इलाकों ने जीता खलक राजी द सेल द पारा और द कतो द पारा डिख खुले जेदे तासुमरा शी और दा खैस्ता जैन हुई ने अदर तू वो खर सर घरे लम राजी दे बजोड़ खर दिल तराजी आओ कलम चीज मंगा द बाजोड़ कम मेलमाना राशि نو هغه منګا دلته بهریا ټون ته راولو منګې سیو ته بوزو نور د کراچۍ په مختلفو مقاماتو کې هغه له موږ سیل ورکو خو خصوصا چې کم بیل مراشي نو منګې بهریا ټون ته ضرور راول بشوړې نو سیګ دلته یاره تقریبا با جوړې نو موسیقي د ټول صوبو خلک دلته موسیقي پنجابیان هم دي سندیان هم دي بلوچ هم دي میمن هم دي اردو سپیکنګ هم دي پښتانه پکې تقریبا ډېر زیات آباد دي خصوصا زموږ د باجوړ د مامون د رسول ارزو عثمان خیل اور ټول باجوړ خلک دلته تقریبا کاروبار هم کوي او دلته چې دی ژوند هم کوي زیم ډېر خلک زیاده او د سیل لپاره هم دی واسین پکې سړي زړه خوشاله کیږي ډېر خلک زیاده